شیتل د یادوما چې را په یاد شي ستا د مخ ښکلي یادونه ګودره وران شي تل د یادوما ګودره وران شي. واه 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 د غم ټپې سندرې پرېږده زما خبره واوره د هغې باندې څه چلو کوم او وې ته چې ملک ماشوړه لګزرې ته ځې که نه نو محیدین لالا دې په لاره کې ویني محیدین لالا دا قصه ته د منځه وباسه همدا شمکې دې په څه خفه کړې ده اور دې په شمکې پورې شو اور دې په تا پورې شي ما نه ده خفه کړې وی ښار ته ډاکټر لازم سترګې بټۍ شوې ده سترګې کې وینه ټکېدلې دا زما ځان یا بیبي زړه دې والا خلاص کړ په وړې وړو خبرې رانیسي نه نو بد مې ورته ووي چا کوډبارې جادوګرې مور ته دې د باڼ مه وایه خپل او پردي به رانه ټول خبر شو په دې کوزه به راماتي یا ګولې ولې نه پوهېږي یا بیبي نو څه وړه کاکې خو نه ده د هغې کور دا دې خو خفه کېږه مه بیبي شمکې هله دې زړه خلاص کړه تاله مې مړه خلاص که وی په ما نه خفه کېږي ستاسو په دولت خفه کېږم ستاسو په مال خفه کېږم خو د ښځه جادوګر او کوډمر او تعویذګره دې نه ده بیبي هغه نه ده هغه نه ده ویم غم یې زړه ته واچو او پرخر یې په سترګه ښکاره شو خدایه زما ښه زړنده مه کړي ویم یه ګولیا په دواړو سترګو دې ړنده شي زما پې څه خدای دې نه کړي د ښځې د درد نه ته څه خبرې بیبي یمه نونه یمه جوجه ستا په شانتې خاوند خو به په دې ټولې دنیا کې به دې ټول کلي کې دي ځکه خو راپسې کله کله وباسي ماشومان ځکه خو درپسې کاندي زه خو ستاسو د دواړو د فایدې خبره کوم چې په فایده کې پاتې شي نو که د مورې خبر نه شوه نو څه چل به وشي دا دنیا به روانه شي یا بیبي یمه دا خبره دې ځای نه شي رښتیا خبره که امتري مامي خبر شوه نو داسې شو چې دا ټوله دنیا خبر شو یا ګولیا زه ویم چې په تا باندې دې کوډمارې جادوګرې تعویذګرې څه داسې جادو کړی دی زه خبرې سمه ته بوځم او ته خبره کږې ته بوځې او په خپله دې ووي که نه چې امتري مامي خبر شي یوازې امتري نه داسې ډېرې امتریګانې په کورونو کې ناستې دي او دا نه به خبر شي نو بیا به سي یا بیا خبره خو دې ټیک ته خو په کوڅو کې ګورې ته ګرځې چې څوک درته پیالې چیکي او یا پکې تله پوټې پیروې واچي نو بیا ورته د زړه بړاس وباسي ها دا سره داسې ولیدمه چې بس داسې د کور ډاکونه او خبرې وړم او خلکو ته یې کومه دا ستا ښځه دا ستا خواښې ده بیبي د خدای داسې مه که د بیبي زړه نه به د یو الله خبرې نو ته څوک نه خبرې یا بیبي اوسنۍ ښځې ما ته معلومې دي خدای کو 2 منه ډوډۍ ازموي خو واړه خبره نه نو خفه کېږم بیبي اوس په بیا غوسه کېږي که نه داسې چل نه نو پړونې ستا په سري اکثر ګردې تا نه خبره ګډه وډه شي او ته یې د خولې نه وباسې وایي ستا ښځه شمکې خو پاکه بیبي ده الحمدلله مورې ته څه ویې ته یو ځلې بیا ووایه ویمه مورې الحمدلله په دې ټول کلي کې زما د ښځې په شان ښځه نشته او ویمه مورې که زما د ښځې په شان ښځه دې ومونده نو شدیار دې اسرونه کې رالی کوه خدارونه کې بیبي وایي چې په دې ژبه چوړه شي چې تت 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 کې